رضا خان نور خو داسې کوم پارت نه ده پاتې ماشوم عبدالله نوم دی یا فلال پانچ سال پورانا دو مہینے پاتې چار سال دس مہینے څالور کاله د لسو میاشتو ده دوه میاشتې کم د پنځو کالو ده دغه زمونږ پخوانی حساب چې وکنه چې چا به ورته وویلې چې په یو سلو شل روپۍ باندې دا شعره باندې خرڅ کړه بیا نه په یو سلو شل یې نه درکومه نو په څویره کې بیا په شپږ شل یې درکومه که نه چې په شپږ شل یې یو سلو شل خو یو شی و خو هغلته د شلو حساب و دلته چې و ډایرک یو سلو شل ویل کېدې که نه ښه اوس به د هغه نه د پنځو کالو دو میاشتو کم پنځو کالو ده دا هغه کمال ګور انشاءالله هغه کمال وکړو عبید عبید جان ته راشه قدرمنو لیدونکو دلچسپ یو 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 ماشوم ده وګورئ خوند ترې واخلئ همدغه ماشوم درته ښیو د ماشوم دغه پارټ تاسو وګورئ چېرته خوا دې خوا ذهن مه کوئ ماشوم در سره تاسو وګورئ چې څه کمال ده پکې دا کمال کوو بیا د ماشوم سره یو دوه درې خبرې هم کوو شریعت کنګرې جمعې فاسټ شي ج پرو چرت کنگنی گو بیک واہ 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 تاڑی چک چکی ورتا ہوا یا تراشا دلتا دماغ خوا تراشا تا سر از خبری کوما تا دا ما تا ہوا استا نام چدا عبید عبید جان خا چا چه غٹ شی زان بامدا سی استاد جوڑے ستا استاد سنمی رضا خان رضا خان خا همدا سی استاد بزان جوړی لکه څنګه چې رضا خان استاد تکړه تکړه ده کنه تکړه ده تبم ځان تکړه استاد جوړی تا نه بد رضا خان استاد جوړی خا استاد نامه دی رضا خان ده کنه خا ته به تر څو پوری کوي چې غاټ شي هم دا کیل بکی او کدر منو لیدونکو دا وګوره د دوه میاشتې کم پنځو کالو هلک ده بچی ده د ده دا هنر مو ولیده خو د ده د مور و پلار دواړه هوښیار دي ځکه هوښیار دي چې دی د ډیرو بدو نه رامنې کړې ده د لارې د کوڅې نه ګاډۍ ونه وایي یا شیطانی ونه کړي ځان خوږ نه کړي مثلا داسې کله کله لوبې وي ماشومانې کوي چې ځان خوږ نه کړي نو دغه ده یو هنر به هم زده کړي د هنر تر څنګ نه به د ده هر څه محفوظ وي راځم اخري یو دوه پوښتنې د رضا خان نه کوم بیا در سره بیا خدای پاماني کوم خو رضا خان نه داسې پوښتنې کوم چې د تاسو توجه ورته غواړم خصوصا ځوانانو ته رضا خان چې کله یو ځوان نشه کوي که هغه کیل کوي که هر څه کوي او نشه کوي دغه نشه چې ده دا څومره د خپل جسم د پاره د یو انسان هغه خودکشي به ورته ووایم چې د ځان سره یې کوي او یا څومره نقصانونه لري نو نشه خو داسې دی لکه لرګي ته وینه ولګي مونږ پښتنو ته وینه یې اردو ته دیمک وایي نو چې بهر نه خو ونه ښه غټه پټه ښکاري خو دننه ختم شي نو نشه اور شي خو دا هم مثال دی خلک ډېر هم ښکې لړي وي یا عام وي یا چې په کوم حالت کې مې خو چې یا چې نشه کوي که نه به د وینو ونې ختمیږي دننه نه که چېرته څوک نشه کوي د هغه دپاره که څوک وایي چې ورزش ښه شی ده نو تر ټولو نه مخکې ته څه وایې چې نشه غلط شی ده او که یو سړی نشه کوي د هغه دپاره د ورزش څه پیدا نو نشهور کسانو دپاره ورزش دي شیان پیدا چې ما کوم افغانستان والا کسان وم سره افغان والا دلته کلب وو نو چې هغو سره ما به ډېرو کسان نه وکړه پهن تاسو ګیم چې ده کول غوړ تاسو خو ایج هم ما سره داسې ایج تلار دی وزن هغه وو چې دلته چې موږ شو مو یو مینټلي طور باندې ذهن مایند مو بدل شي چې یاره ګیم کوي اوس د نشه تا دپاره ښه شی نه دی نو مو آلریډي د سره مینټلي طور باندې دشي باندې برابر شو چې مونږ نشه پرېږدو یې چې مونږ الجونه کړي خو نشه به مونږ نه شو پرېښولی چې روټین کې عادت وو اوس عادت ګیم جوړ شو یعنی دا هغه نشه ده چې انسان ته فایده رسوي ورزش ده ژوند ورسره تیریږي خو نشې نوم نه ورکوو بده ده خو دا یو ورزش ده د انسان د مشغولا دپاره او انسان ورسره هر وخت
خوشاله پاتې کېدلی شي. بالکل به وجود سره هیلدی وي. لکه زه به اوس تاسو ته خپل بدن وښیم چې 10 کاله کې د زکام نه علاوه بله بیماری ما نه ده کتلې. سبحان الله چې په 10 کاله کې ما بله بیماری نه ده لیدلې، صرف زکام. هغه د موسم سره تعلق لري، او کله هم چې په شپږو میاشتو کې د ډاکټران وایي چې سړی زکام نه شي، نو هغه خدای مکه بیا نور مریضیږي. نو هغه په کار د زکام راځي، داسې بیماری هم نه ده، دوه درې ورځې دوایي ضرورت هم نه وي، دوه درې ورځې تکلیف وي، نزله وي، هغه اوبه وي، هغه د سپینګمو د دماغو صفایي وشي. ښه، ته دا راته وایه رضا خان چې ډیری ځوانان سګرټې په لاس کې وي او داسې داسې روان وي، یا خدای مکه نورې نه شي، نسوار کوي، بالکل څه پیغام لري چې د دې شیانو نه ډډه وکړي؟ نو هغه ته ما همدغه پیغام دی چې اول خو به خپله ښه هوښیاري پوهېږي به چې د شي باندې تابېږم. اکثر زه د سګرټ ول نه وکړم، یاره دول اسکې فضول سن هغې چې یاره مو ته هم پته چې نقصان دی، خو بیا هم څکو. نو هغه ته دا پکار دی چې لازم نه چې تایکوانډو یو نه یو سپورټس آ جوین کړي، او سپورټس ته پراپر ټایم ورکړي، چې کله هغه پراپر ټایم ورکړو نو هغه به د سپورټس په نشه راوړي، دغې نشه نه بچ شي. یعنی پیدې پیدې دي، ها سپورټ ښه شی ده، هر سړی دی کوي، که ډوډۍ خوري هغه به هم درته داسې وي چې ناروغه کوي به دي نه. نو اکثر ما داسې کلړیان هم کوي چې وزن کمول غواړي، نه سپورټس ته راشي. ځنه بیماران دي، ډاکټرانو ته پخپله وایي چې تاسو ټریننګ کوئ، پریکټس کوئ. دا ډاکټرانو مشوره دی چې کوم قوم والا میدانونه آباد وي د هغه هسپتالونه ویران وي، او چې کوم قوم والا میدانونه ویران وي د هغه هسپتالونه آباد وي. څه غواړي دلته څه وشي د ځوانانو دپاره د حکومت نه، یا د دغه ځي د واکمنو خلکو نه، د کوارټ څه غواړي چې څه شی جوړ کړي، کوم میدانونه جوړ کړي تاسو؟ زه کوهارټ د مشرانو نه دا اپیل کوم چې سپورټس والا میدانونه، کلبونه، جمنازیمونه مو ته د اویلیبل کړي، او دوه کې سامانونه واچول شي. اکثر کلبونه شته دي کو کې سامان کم دی، ډېر کم هغه باندې چا ما خو په کر سپورټس باندې راوړی دی، او چا به چا یار دوست نه راخیستی. نو زه دونه دا ریکویسټ کوم، لکه یو همبل ریکویسټ کوم، عجز ریکویسټ، یار دو دې مغلې توجه شي، چې سوران د کواډ هټ لیډران دي، وړ دي، ښه هټ دي، مشران دي، دو دې مغلې توجه شي. او دا کلړیان دي مخکې بوزي، هم د کوهارټ نه ما دي، هم نشینه خلک سیټه شي، وجود او یو د معاشرې صحتمند معاشرې دا یو ثبوت ته چې یاره آلتا سپورټس مینان زیات وي. قدرمنو سی خوشاله اوسی، قدرمنو لیدونکو د افغان ټی وی منوالو تل مو هڅه کړې وي، دا من ځوانان را غونډ کړي وو، د ځوانانو د خولې نه مو همدغه خبرې اورېدلې، د هغو کمال مو اورېده. نشه هم بد شی ده، بیروزګاري هم بد شی ده، همت به کوو، مخکې به ځو، دنیا ته به ښیو چې مونږ نه د نشي خلګي، نه د ټوپک خلګي، د قلم خلګي، د مینې، د محبت خلګي، د لوبو خلګي، چې لوبي کوو، وخت په وخت کوشش کوو. خو خدای دې وکړي چې زمونږ د ولس سره دغه کوم چې سربراګان دي دلته، او دغه خلک واکمن دي، د دغه ځي، د دې خاورې دم، د دې خاورې بچان دي، او واکمن هم د دغې خاورې بچان وي. کوشش دې وکړي دو ته د یو څه نا څه ګرون او دغلته میدان جوړ کی، د کیلونو یا کلپونو دی ورته جوړ کی. دا د دې ارمان دا او د غوښتنه ده د دې ځوانانو، او بس دا کو چې د رضا خان سره خدای پامانیا خلو، بیا د تاسو سره هم خدای پامانیا خلم، خو اول د رضا خان سره خدای پامانیا خلم، بیا در سره دوه خبرې نورې هم کوم. رضا خان ډیره مننه مو کوم، خوشاله اوسئ، آباد اوسئ، کور مو ودان. ډیره مهرباني تاسو مالا خوشاله ساتئ چې مونږ ته ټایم راکو، قیمتي وخت مو راکو، ډیره مهرباني. تل اوسئ، آباد اوسئ، خوشاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو، دا هغه ځوانان دي تاسو ولیدل په لیدلو سترګو باندې، چې هغه ځوانان دي چې د دنیا د پاره د امن او د سوکالۍ پیغام راوړي، کیل کوي، خبرې وکړي. نشه هم بد شی ده، بیروزګاري هم بد شی ده. دا یو مثال و د دغو ځوانانو دپاره، چې بیا د هغو ځوانانو دپاره خصوصا چې هغه کار هم نه کوي، روزګار هم نه کوي، د دغو دپاره دغه یو نمونه مو درته راوړې وه چې کار وکوي، روزګار وکوي. که کار نه وي، ځان همداسې په یو کیل باندې مشغول کیا، ژوندي به پاتې شي، عمر به مو دراشي، بیماروی نه به خلاص وي، او نوم به مو خوي، کور پورې تعلق او د خو ملګرو سره تعلق، او خو ځوانانو ته د خو ځوانانو پیغام هم دغه وي. نشینم ځانو ساتئ، د خپلو هغو مشرانو قدر وکیا چې په کور کې وي، چې په رشته کې وي، د هغو قدر وکوئ. بیا د هغې در څنګ نه د چاپیر چل د دغو ګاونډیانو قدر وکوئ، بیا د ټولو پښتنو قدر وکیا، ځکه چې مونږ به په یو شی باندې مخته ځو،
او مخته به نورم پسیزو چې مونږه کین او بغوز بی ځای تربګنی د ځان او باسو د دې ځوانانو نن چې دلته ولاړ دي د دو پزړه کې سیره په یومینه ده په دې کلب کې ژوند تیری او دغه یو خبره ما زپی مطمئن یم چې په دې کلب کې دوه سیګي کراټیز د کوي خو یو د امن خبره ده هم پکې ده چې نن نه پوری د یو بل سره جنگ جګړه هم نه ده کړی او نه د جنگ د جګړې مرګرتیا کوي ژوند غواړي رو غواړي په امن کې غواړي ټولو پښتنو ته ځوانانو ته ښه ژوند غواړم ټولو پښتنو ته دغه می دعا ده د صحت په جامو کې پټ اوسېږئ چېرته چې خوشحاله اوسئ آباد اوسئ خپل کوربه حبیب مسافر ته اجازت ورکوئ تر بلې خپرونې پورې بیا به مو هڅه وي درته راوړو به او مخامخ کېږو به په لوی عالم سپارم خوشحاله اوسئ آباد اوسئ کور مو ودان